Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umid lirim che tol dostan bakhai dostan nan yo zal bia sta surur Usama Manzoor Urdu designer course pa pinzam number video sara hazir yam. Dostan inshallah nan mam gazda kala kub da page borders o da rang da draw. Yani mung ba khpal page ki ya ba khpal poster ki ba borders ba mung sanga paki add kaum. Dar nu mungo pe خپل پیج یا پوسټر کې با لیکي څنګه ایډ کوو یو خو دوستانو هغه یو لیکي وي کوم چې مونږ دا ایډ ټیکسټ په ذریعہ باندې لیکي ایډ کوو او بل هغه لیکي وي کوم چې مونږ دا ماوس د کرسر په ذریعہ باندې یا دا رنګ د موبایل په سکرین باندې کلم خپل غوته یعنی خپل فینګر په ذریعہ باندې لیکل ایډ کوو نو ان شاء الله نن مونږ په دې ویډیو کې دا زده کړه کوم نو زه سٹارټ اخلم دا پیج بارډر نه دوستانو تاسو کته شي موږ سره په ټاپ باندې سلور ډیزاین دی دا موږ سره فری دی نور چې کوم موږ سره لاندې مختلف ډیزاینز دی د بارډر هغه موږ سره په پریمیم کې پراته دي یعنی موږ اردو ډیزاینر ته پیمنٹ کوو هغه به موږ ته دا الکو لاوي دا رنګ زه کلیک کوم په یو ډیزاین باندې دوستانو تاسو کته شي زموږ په پیج باندې بارډر ایډ شو دا رنګ دوستانو دا موږ د دې ځنه ډایرکټ ډیلیټ کولای هم شو دا رنګ موږ د دې ځنه ریسایز کولای هم شو یعنی د دې سایز موږ سیوا کولای او کم کولای هم شو دا رنګ د دې ډوپلیکیټ موږ هم اخیستې شو یعنی د دې هم شکل موږ یو بل بارډر هم اخیستې شو دا رنګ د دې کیپیسټي یعنی موږ د دې هغه تیزوالی او کموالی هم د دې ځنه کنټرول کولای شو دا غره دوستانو د دې بورډر مونږه کلر د دې ځنه چینج کولای هم شو زه په دې کلیک کوم مثال په تور باندې د موسر گرین دی دا زه ریډ کوم نو دوستانو تاسو کته شي زمونږ د پیج هغه بورډر کلر هغه موسر چینج شو دا غره د دې مونږه ټیکنیس هم یعنی د دې کم موټاوالی دی هغه مونږه سیوا کولی هم شو او کمولی هم شو دارن دوستانو دا چې کله زه ریډ طرف ته بوزم نو د دې سایز به موږ سره غټیږي او دارن کله چې دا زه لیفټ طرف ته بوزم لیفټ سایډ طرف ته د دې سایز به موږ سره کمیږي دوستانو دا به موږ سره د پیج بورډر حوالی سره دا غرنګ دوستانو موږ سره دینه بعد د ډرا په دې ډرا باندې زه کلیک کوم دوستانو زه مثال په تور باندې دلته کې سلیکل کول غواړم مثال په تور الله دا تاسو کته شي دوستانو زه یو خو هغه لیکل وی کوم چې موږ یې ټیکسټ په ذریعہ باندې ایډ کوو او یو هغه لیکل وی کوم چې زه د ماوس په ذریعہ باندې یا د غرنګ د فینګر په ذریعہ باندې یعنی د خپلې ګوتې په ذریعہ باندې زه دلته کې لیکل ایډ کوم دا نن دوستانو د دې کلر موږ هم چینج کولای شو مثال په تور باندې زه کلر راخلم ویل به زه استعمال کوم یلو کلر زه راخلم دا رازه لیکم اکبر یعنی الله اکبر دا رنگ زه د دې دا کلر هم د دې ځنه چینج کولای شم دا رنگ دوستانو د دې کم موږ سره لیکل دي د دې هغه سایز هغه موږ د دې ځنه سلیکټ کولای شو یعنی غټ سایز یا دا رنگ ورکوټ سایز مثال په تور باندې زه لګ غټوم او اوس د لیکل غواړم مثال په تور باندې پاکستان زه لیکم نو تاسو کته شي موږ سره د لیکلو هغه سایز هغه موږ سره سیوا کیږي د تاسو وکړو دا نن دوستانو دینه بعد د موږ سره برش یعنی په دې برش باندې کله چې موږ کلیک کوو نو یو مارکر باندې به ډیفالت سلیکټ وي یعنی مارکر شکل کې چې د موږ سره لیکل ایډ کیږي یو چې د موږ سره سپرې په نوم باندې دی په دې سپرې باندې کلیک کوم دا زه ټول کلیر کوم د دې ځنه مثال په تور باندې به دغه سپرې کلر دی نو کله چې هم تاسو دا بار بار کلیک کوئ د دې کې هغه تیزوالی راځي
دارن دوستانو تاسو د دې کټه شی مختلف هغه برش موږ سره پراته دي تاسو د دې نه هغه سلیکټ کولای شئ دارن دوستانو دین بعد موږ سره دی کلیر په دې کلیر باندې کله چې زه کلیک کوم موږ سره چې سمره موږ هغه لیکل د کې اډ کړی بیا هغه موږ سره کلیر شي دا موږ سره کلیر شو نو امید لرم دوستانو چې تاسو به د نننې ویډیو نه ډیر څه زده کړی وي در بلې ویډیو تر راتلو پورې زموږ سره اوسئ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ